No, anan tasi gore lidun ko che de khwagi aw qadarmane hina jani tar sangiyam de hina jani korane tar aglem aw dalta ba bya ham tas sara yu su khabri sharikaw de hina jani de gada murqi aw pasang ki lidun ko ayo samra sada che da ham de korane ta taslimu ma no lomre gwaram che de korane ta mrasa war kram de mrasi na usa ba de dui paigham aw lidun ko haga mrasi che drano he wadwalo wakre da haga na urusta البته نن بیا هم څو مرستې دي د قدرمنو هېوادوالو چې له تاسې سره شریکوو د دې په څنګ کې لیدونکو لومړی دا یادونه کوم چې زمون یو باغیرته ورور دی د نوم اخیستو یې ډډه کړې ده البته یو 15,000 افغانۍ موږ ته راستولي دي او یادونه یې کړې ده چې دا د خاص د پاسپورټ لپاره دی چې د هنا جانې او د هغه د مورکۍ پاسپورټ پرې جوړېږي خو خیر لیدونکو تاسې سره یې مقدار شریکوو تر څو زمون هغه ورور هم البته اطمینان شي چې د هغه مرسته ورسېده خو دغه مرسته لیدونکو د پاسپورټ لپاره راستولې ده 1,000 افغانۍ 2,000 3,000 4,000 15,000 6,000 7,000 8,000 نه لس یولس دولس دیارلس څوارلس دا هم 15,000 15,000 افغانۍ د پاسپورټو د مصارفو لپاره دي او موږ ته یې په ننګرهار ولایت کې د جلال آباد په ښار کې تسلیم کړي نو ورور د نوم اخیستو ډډه کړي په څنګ کې مریم رووفي خورکۍ د هالند څخه 9,000 9,000 4,000 افغانۍ د هنا جانې په خاطر د کورنۍ لپاره یې راستولي ورته او اس قریشي ورور د هالند څخه 1,000 6,000 21 افغانۍ راستولي خو 9,000 6,000 افغانۍ سره موږ څلور د نورې هم یو ځای کړې چې 9,500 افغانۍ شوې دغه ټول مقدار له تاسو سره شریکوو دا هم د مریم رووفي خورکۍ مقدار دی 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 9,500 د دې په څنګ کې لیدونکو د اس قریشي دغه هم البته د هالند څخه 1,000 6,000 21 افغانۍ دي چې 1,000 افغانۍ 5,000 6,000 6,000 شل او دا هم 1,000 افغانۍ چې دا هم شولې 1,000 6,000 افغانۍ د دې په څنګ کې یو بل ورور دی چې حسیب کاموال نومېږي د ننګرهار څخه یې موږ ته 2,000 کلدارې تسلیم کړې تر څو هنا جانې ته راوړو دا هم 2,000 کلدارې چې تاسې ګورئ دغه مرسته ورکوو چې په دغه مرسته کې 15,000 افغانۍ خاص د پاسپورټ لپاره دا واخلئ مورکۍ او په پای کې مورکۍ څه وینا څه پیغام موږ په خپرونه کې لرې شئ که ما کومک میکنم الله کشم کومک کنه الله اجر شده دشان دو دنیا خدا کشم خوبی کنه که این دختره کمار الله پاک جور کنه پا این وقت که بشنم نماز بخانم همی کل اگه بیادره خدا خواره خواهد بار ملک که نا کومک کدیم پا این وقت در نماز دعا خاکد مشانه الله پاک وار کشم کومک کنه مانه نکوم رازه لیدون کو ده هنا جانی بیا هم یاد سولر نخبری اولو هنا جانی څه پیغام لري چې پیغام یې داري و هم وطنۍ عزیز خود و برادرای خود پیغام خود شریک کړو انشاءالله جور میشه به هر کوه که ما کومک کنیم خدا که از واقع کومک کنه در جه که باشین زنده باشین خیر ببینیم مننه کومه لیدونکو د هنا جانې پیغام هم تاسې واورېده ما سره خپل خبرې شریکې کړي او وایي چې زما یو ارمان چې زه ښه شم انشاءالله ارمان به پوره کېږي لیدونکو هنا جانه به مې روغه رمټه کېږي له دغه ناروغۍ څخه چې ده ته ورپېښه شوې ده او د ده ښکلا یې خرابه کړې دا به نور له منځه ځي او زما هنا جانه زما خورکۍ به روغه رمټه کېږي د درنو هېوادوالو په مرستو همکاري سره لیدونکو په لنډ وخت کې به انشاءالله چې په راروان وخت کې به د هنا جانې د روغ صحت پیغام د ټولو هېوادوالو سره شریکوو لیدونکو کارونه هم مخته روان دي دا چې هنا جانه بیا هم د هغه د سفر هر څه له تاسو سره شریکوو لیدونکو دا چې هنا جانه به له خیر سره دوست هېواد هندوستان ته وړل کېږي د علاج د تداوۍ لپاره دغه ټول مراحل به له تاسو سره شریکوو نور وخت نه نیسم تاسې ټول په پاک او بخور کې خدای سپارم که څوک مرسته کوئ د غریب سره نو د ټولنې شمېره مه هېروئ او ویډیو د خپلو ملګرو سره شریکې نور په پاک خدای سپارم جلا پاک